دا نن ستا ډوډۍ چیرې دسه ډوډۍ هغه غمونو کې وي. نن چې جنازه چې خدای او بخه میلمه بخوځي نه تا د پلار وادو تا وادو کې جنازه وا جنازه کړې ده زه سړی خو بالغ درې ډاډه ولیده بې خونده جنازه رې کړې ده که وټلې خوا کې لاشه ډوډۍ وخوره دو بجې یو ځای جنازه ده یولس بجې دولس بجې ډوډۍ وخوره جنازې له لاړ شه پهغه مه پوچ کېږه لس بجے جنازہ را جنازہ کا راجا دو گھنٹوں کے کور تراجا کر ادا کٹ لینڈ کروزر دے کسی کرے سلنسر چکٹ یا کہ لینڈ کروزر بو وینو جے پخپل دی غمنو کی چاتا کار شم لے سلنسر والا ناسی اگا ٹر کو پر کو سلنسر نری اڑ کے اگا نری سلنسر والا ٹول تلی غٹ سلنسر والا ناسی ناسی غٹ تے کنا غٹی زا اخوا بیزا لالا کا ابی غم پخا کا تا استا خدا دوڑ دیو کری ناسے چاولو تا نجی من خود مڑی په کور کې نه دا خوړلې د پلار کور کې دی خوړل دا درچا کور کې خوړل دا مړ د پلان کې شیر تر اغل شپارس کسان دلته کې څنګه دی دی رشی بلتا مړی پرزی ها ملمانو شل راغلیو 200 کسانو کلی تنظیم ورکړ دی 200 کسان ډوډۍ خوري دا ګومبک اخیږي مولا ته وی مولي سه بیلانو کا زمنګ په پلار چره چا حقی نو منگا دا غزامن یو یو دیکھ یو کستا میں لاڑ شاو زما پی دری لکی روپائی وی میں تجربہ اکو کنے ازمیخ کیور تو امتحان وی پی نا وی سیبا دیا پر مخی اتوار را گلو پتر نیسا سودائی کولا ادری لکی روپائی وی دا کاپائی کی لکتی جی ایدا لی اگو یہ خواہ بردا خو مسئلہ دی خیر کنو چلتا سیو چھو زمان دری پلاری صاحب کتاب جدا تا چھ جنازہ کی اعلان کھو چھو چھو چار سمرا حقی پی چاچی حق یا پخپل بدا کر راضی واری نکڑی غدری لکا تا اعلان کړو غټکای ته خطلې وی پولی ته خطلې وی زمون پپلار یا په ضرور چره چا حق راش هي یو دې کې دغه اعلان یو کو مې خدای بخ یو ټک ز کومه اشاره یې کومه ګم نشور دې من ته ځکه شریان وې دې دنیا کې داخله مې رونو نور چا حق کنا پدې مردا دد لونو حق دې ادو دالکان پوا کای دو چې کله میراث وی شي چې جنکو لې سور کی زکه پد باندې حق دې د جنکو سره حق دې نور څوک دا حق نه وي زویم د جنکو د سره حق دې دا سه خبره په ولګي د لکشي می ګټ دې دا حق نه منی اچ نشري او چا حق راځه نو چې مې درې لک ورته زمنګ دې نو تار راکړي ټول دروغ دېونو پارام کې نه هیڅوم نشتی غم په طریقې د نبی نه دی جعفر سے مر دیں محمد رسول اللہ فرمائل اسنعو لآل جعفر طعامن جعفر خاندان لتا جعفر کور والا اولا ڈوڑا یو کہیں دو تغم رسید لے دے ٹھیک شوا یو کور دے دو کور دی ڈوڑا یو ورکو کن یو لس بجی جنازہ دا سالور سو ملمانا ناس تی لیکن یو لس بجی تا چاہتا نکا کر خوڑل دا دی اخپلی خزی کر دے خوڑل دا یو لس بجی ڈوڑا دو لسو نمخ یو کم تر سو خوری عدل دے بیغم ناس دے پتنانی الو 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 غم لا راغل نه شور ورکه ولا شربت چه ولا ورکه اچه سور خستی چه وس کنه بل اختر پر زما خو یاد اتا سن ما خطر یری زما مڑی لالتی پورا نه ټکولی سایل اس پیغمو کشته ادا چاول غم اولی ما چلی دلی دی کم جنازی کم غمونا نو لالتی پورا نه دی ټکولی ویل کد چاول بسکو ندین دی نو نبی السلام وای زبو ویم سح کن لمن غیر ابادی تبا بربادی کیته زما دینی بدل کړ دے